السلام علیکم ګرانو کتونکو، سلطان خیلو ترال علم د ملک محمبر علاقہ دا دای کور دے دلته چې دا کم پولینګ سټیشن دی ان شاء الله چې دا به ته خیمه دا د عزیز خان پولینګ سټیشن دی چې ګاډی نشان دی او د آزادو نه ولاړ دی. اگرانو کتونکو دا د پولینګ پول کولو هغه دا کم چې ولاړ دي علماء کرام صاحبان هم ولاړ دي. دا د نن چې کم ځای نه دا د پولینګ سټیشن پول کولو ځای دی او راځي چې دا نور هغه د توخه دا د ملک محمبر اسکول دی او دا غی علاقہ دا او دا کم خل چې راغلی هغه ټول د تخیمه اور اور وټ دی شاته بولګه او خو می پی ټی آی ان لا جونې دی دا ها او دا غی نه بعد واړه وټل چې کم دی هغه موږ یو ګروپ مو درو دی ها هغه خپل ګروپ پوزیشن دنه چا خه دی یرا پوزیشن خو ما په خیال پی ټی آی یو دا کاروان جیوائی ملین لگا دوان ملین دی آدھا جی سے اب چکم دین او دری کالا سمرا وخو دری کالا شپک میشتی سعودی کی دیری کلی دی وی میشتی ابستا ویڈیو بام کتلی او دا غو نو دا اقا مسافر اللہ جی سیب کو منور سمدلا میں نشتا دا مغا پار ملکی چی کم مسافر دی دا غوی دا کتو دا پارے کو مچی غوی تو گوری نو انتخابات دی او نو وی دی دا بوای سی دا سی ساب دی او دی ملکی بام سچلی او دا اوٹونو بام سنگی نو دی موبیل پا شیشا بانی غیت دا خیم دا دنن پولنگ پولکی گی دا کسان ولاړ دي څوک د چا او څوک د چا اگرانو کتون کو انٹروین دا چانا نالم خالی بار دا خل دا تخیم او دا پولنگ سٹیشن دا تخیم اسو حساب کتاب دی دا دا عبدالرازق دا بلال کاروان پولنگ سٹیشن دی بخیر بخیر السلام علیکم دا دا محترم خان مومن پولنگ سٹیشن دے تقریباً چھ دا گولی نخا دا او دای دا پولنگ سٹیشن دے دا چکم دے دا جماعت علماء اسلام پولنگ سٹیشن دے چکم کتاب تو وہی بخیر علی بخیر
ګرانو کتونکو دا چې کوم دی نو فخر زمان مومند جنرال کونسلر پولنګ سټیشن دی. ګرانو کتونکو دا د حاجی صابر شاه پولنګ سټیشن دی او د آزاد امیدوار دی او دغې نخې چې کومه ده نو د میز ده. ګرانو کتونکو دا د زمین د بلال کاروان او پنکې نشان دی پکې نشان دی په باروخېلو کې. ګرانو کتونکو دا د جماعت علما اسلام عبدالله مومن پولنګ سټیشن دی او نصیر احمد او سرکی کتاب جماعت علما اسلام کتاب دا کوم اجنډا نشان دی نو موږ دغه ته نیولې اول مولانا نصیر احمد درویش د کتاب نه ولاړ دی مشر تاجولی دی او دا اوس عبدالله مومن دی چې د آزادو نه ولاړ دی سټکې نخه ده دای پولنګ سټیشن دی چې تاسو ته کوم موږ خودو. ګرانو کتونکو چې کوم تاسو ته ما د مخمبر ملک ځای کې چې کوم پولنګ سټیشن وي چې دی کې حمزه خیل او بارو خیل ټول شریک دي او د هغه سر نه د دې سره پورې ټولې پولنګ سټیشنې که هغه د هر یو پاټیو تاسو ته ما وښودلې او همدغه څه وو چې کوم مسافر یې هغه ګورئ تاسو بړه کې اندېښمن یئ چې په وطن باندې نوي وټونه شروع دي او موږ پکې نه یي. ورونو زما دا وس کېږي چې تاسو ته ما د موبایل په شیشه باندې هغه ټول سیسټم وښوده چې کوم زه په خپلو سترګو وینم هغه تاسو ته زه د موبایل په شیشه باندې خیمه او صرف دوا راته کوئ خو کمنټ ضرور کوئ لایک یې کوئ شیر یې کوئ دا زما ویډیو خوښیږي لایک سه تاسو ته په میسیج کې درځي که لایک ورکوو تاسو ته په میسیج کې درځي څه خرچه هم بېنه راځي زموږ به صرف حوصله افزایي وشي ضرور یې لایک کوئ او کمنټ هم راته کوئ مشوره راکوئ خپله غلطي راښئ او نورو ملګرو سه شیر کوئ او چا سره موبایل یې ملګرو سره نه پیږي د هغوی نه له یوټیوب کې زما چې کوم دا سره لیکل دي میمډین 42 دا مې د یوټیوب چینل دی دې ته چټ پټ ویډیو زما خیږي سیسټم ما داسې جوړ کړی چې هغې کې 10 منټه کې خیږي او پیج چې کومه دی هغې ته لږ لیټ خیږي نو مهرباني وکړئ پیج مې هم داسې شنه پټ آسماني رنګ کې چې کوم لیکل دي دا په هغې کې دي وایه که نه. وعلیکم السلام څه دې خیر دی چې دلته یې څوک ګټي غټه سطح باندې خبره کوه چې یو مولانا جنیدی صاحب دی یو مولانا تجولی صاحب دی مولانا تجولی خاخ موږ یو شان د علما کرام دي او د ټولو به یو شان کوریج کوو ان شاء الله. څوک دلته خاخ ډیره مننه خیر خیریت بالکل بالکل.